parçalı yapacak andan bir bunu yendi. Ağacım, tasma gibi. मेरे प्यार वतन है पाक वतन एक वतन मेरे प्यार वतन Bismillahirrahmanirrahim. Şuru para madde Allah aşkı bakın ki o mehriban de. E vatan, piyar e vatan. Zarşam da Pakistan, no da Pakistan. Jandi ne zarşam. Kadar bandu. 14 Ağustos ralvan de. Tolu tari advance ki. 14 Ağustos mübarek. Kazama alır di, var di, or zama puhtane di. Kaga pa vatan diyor ki musafir di. Tolu tari 14 Ağustos der der mübarek şi. Kadar bandu. Zama akpara vana. Ziyat çi khushali raşi ya akhtar raşi. Ya roja raşi. Çi kalam khushali raşi da. نماغ پروانا آغا خلقو سر کرده دا چه مور نبهار پلار نبهار خپل خاندان نبهار پودریانو سرم الحمدلله خپروانا کرده دا زیان دام دا دی قوم بچی دی دام دا دی خوری بچی دی دام دا دی پختنی بچی دی او دام دا دی پرچم بچی دی کدرمندو زمان طول عمر ام داغا میسج دی چه مینا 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 او مینا بمونگه انشاءالله داغس خلقو لورکو چه کم پروت پرات خلق دی داغس خلقو لورکو چه کم در پا در خوری پا سر خلق دی داغا خلقو نخلق نفرت کئی داغا خلقو نخلق نفرتو نکئی خونا کاشف بچه واحد دے خلقو لپار راوات ہے دے کدر مندو زبا سویم خبری با داغا خلقو سرکو چکم مور نباہر پلار نباہر خپل خاندان نباہر دا 14 اگست خوشحالی بزاغی سر انجوائی کوم چر تم مزی ما سرے ہو سے پاکستان زندہ باد پاک آرمی زندہ باد پاک آرمی زندہ باد کے بی کے پولیس زندہ باد کے بی کے پولیس زندہ باد او بالکل کہ تمنو دا بچی دی چې دا هم د دې خورې بچی دی دا بچی دی دا هم د دې پاکستان بچی دا بچی دی دا هم د دې پښتنو بچی دی زما ډیر خبرونه داس خلکو سره شوې دي که خوشحالي ز داس خلکو لرازمه او داس خلکو سره زه خوشحالي انجوای کوم کدرمندو ډیر ویل فیر والا دی ډیر خلک دی چې دې په سر پیسې پیدا کوي ډیر خلک دی چې هغه ځان رنګي داس خلکو په سر ځان رنګي داس خلکو تپوس نه کوي داس خلکو پښتنه نه کوي ان شاء الله چې زه در سو پور یما داس خلکو تپوس بکوم داس خلکو پختنه بکوم او داس خلکو سره بودری گما السلام علیکم دا چاګالو څنګه ته بجت خره راګلا چاندې اول خو بداس کار کو 14 قسم ډیر ډیر مبارک شه او دا در ته خپل تړم کدر مند دا سما د خوري بچی دا سما پاکستان دی دا هم زما ویار دی دا هم زما فخر دی دا هم د دې خوري بچی چاچا دی خوښه چې دا در ته تړم ماشاءالله ماشاءالله الله دې مړ ژوند دی لره چاچا چاچا وګوره دی خو څنګه طبیعت دی ښه دی حالات واقعیات څه دي کور نه بهر مور او پلار نه بهر خپل خاندان نه بهر غم کې ژوند تیرې جړه کې ژوند تیرې د سرک د پاسه ژوند تیرې ژوند کې ولې څه خوشحالي نه نشته ګره تا 14 اگست دی 14 اگست ډیر ډیر مبارک شرور در راغلی دی ښه بابا جانو بابا جانو السلام علیکم بابا جانو سنگی طبیعت دی خدای اللہ دی خوشحال ساتا اللہ دی جوان دی ساتا اللہ دی دیر عمر تاسو لے درگی او بابا جانو ما کوشش دا کړی دی چې زرا شم تاسو سره درېګم څنګه پسنګ 14 اگست دا 14 اگست تاسو دی تاسو د پاکستان بچی تاسو د خوري بچی اللہ دی تل خوشاله کامیاب ساتا بابا جانو دا پاکستان جنډا دا زمونږ ویار دی دا زمونږ فخر دی تم پاکستانی دیر سر با مینہ کو دیر سر با محبت کو خواب بابا جی وی تڑم ستا اجازت دے بابا بلکل قدر مندو سپینی گرنا اللہ پاک ہم حیاء کی خبر ہے ہم نشم کو لے نا نا چاچا ستا پا اجازت آو بلکل اللہ دے چاچا اللہ بندہ خوشحال ہے چاچا اللہ دے خوشحال ساتا چاچا اللہ دے خوشحال ساتا
الله دې تاسو ژوند درکړي. خیره خیره پول مالا جدایی ده خیره. آمین آمین. واو خیلی پاکی خوشحالی که. بابا سینگی. خیر دیزی. اسرت دو وایا درور دا پاس اپراتای. جوان کیم خوشحالی نیشتا استاسو جوان کی کڑا. یه خوشحالی خوش. نه. خوشحالی نیشتا کڑا. نه بله نیشتا بله. بابا دارا تو وایا سوگ دل راگلی چادر تبیلی چیزار لیلاج کم و بوزم درازا ما سرکی نا. یه چه چه خونه زیمیری. نه. خواه 14 اگست دیر مبارک شه بابا. آمین که. الله دی خوشحال ساته. الله دی خوشحال ساته. الله دی خوشحال ساته بابا. السلام علیکم. رو رسینگی. استا پای اجازت داو تلندا جندا. بتاری جی. استا اجازت ده. الله دی خوشحال ساته یار. ابادس. داو نیستا. یار زمین دادی حق زیاد ده یار داهم دادی خوری بچی دی او داهم زما پاکستانی بچی دی چه نشایی شو نشایی سر مینه پکار دا نشایی سر محبت پکار ده دا هم د یو مور بچی دی دا هم د یو پلار بچی دی رور جانا 14 اگست بتاو سر مناوم ها صحیح ده زما خوشحالی بتاو سری ها چې تاسو خوشاله ز خوشاله ها رب غنی بچا ما باد لره مړه خدایم چرتم پاتې مرا ولې چې زمو په دوا کې کې شنشو نبیم د زړه ارمانونه پورا کا زنده باد زنده باد خوشاله اوسې ماشاءالله ماشاءالله خستا ځوان یار الله دې هدایت درته کې چې دا نشې مشه پرېږ دي رورجانا رورجان لگا تو برو ماشاءالله شاهزاده لگیا الله وسو کو نو وس نور تاسو خی جی شکر دې دعا ده شکر اغلی دي چا ته پوس پختنه کړی دا تاسو نه جی مړه زمون بسو پختنه او کوم بچانه گیلی کوم خپل ځان نه گیلم ونی خپل مور پلا را نه شاید دسه د وجه سٹارټ کړی دا مړه بس د چا وای نه خپلم کو نه کی چنجي او بس ها او د چا د وجه نه سٹارټ کړی 14 اگست می تاسو سر منو کو مبارک شه ډیر ډیر ها مهرباني جی سب پیغام باور کې نبی کول تا چې کم خلق په نشو کې ککړ خلق دي زما خو زړه غواړي چې زما له خدای وسره کې چې دیلم د زړه صبر ورکم او زم ور سره رو رو د زړه صبر مطلب نشه خصیز نه دی مړه نشه بس مور او پلار دوا او بس ها په خیر مور چې وډوډه بدغه نشه دا بس د جون خوشاله مور هیر پلار هیر خپل خاندان هیر بالکل د جون خوشاله څوک نشته چې تاسو لرا شي څنګه په څنګه در سرود لري مینه در کی محبت در کی بس چې د زړه نه مینه او د زړه د غور اثر او کې بالکل ها صحیح خبره ها قدر مندو د دې بسو کو یا سیدی لزر ان شم او دې لزمینه ورنګم نو ویل پیر والا خو بدی پیسې پیدا کې ویل پیر والا خو خپل ځان رنګ گئی قدر مندو بل وای بابا جی السلام علیکم بابا جی سنگے بابا جی سنگے اللہ دے جوندے لرا اللہ دے خوشحال ساتھ اللہ دے ڈیرہ زندگی تاس لے در کی تاس ہم دا دی خوری پاکستان جی تاس ہم دا پاکستان جی انہا شخص اس نہ دیکھا سیدہ بابا جی استا پا اجازت دا جنڈا زتا تا تڑلے شم دستا پا اجازت اجازت دے رہا تھا بابا جی بلکل ہاں قدر مندو ډیر زیات خوشاله شو یار دا مشران چې دا مشران خوشاله یو خوشاله بابا اوس وای څنګه الحمدلله ژوند څنګه تیریږي زه خو یار ژوند د څېره باندې ځان د مور په خپل کار نه ها نشه د خپل سٹارټ کړی دا ژوند کې څه خوشحالي نه دی مې چې ډېر مکو خلا څنګه خراب شي ها ها دې راغلم شو کړی ها سلام دې خوشاله ساته بابا چې دواګانې به درته کو او دا عمر ساده نشونه دی نه دې
دی عمر کې تبلیغ مزه کوي تبلیغ لا تل مزه کوي الله په الله امين کا امين زمون بده له کني الله پاک دې غیب نه قبول منځو کی امين هر مؤمن مسلمان امين او دل دې دې یان دې خلق دې دې په شي دې چې دا سره ونی او دې شي دې بعد الله مرشي بابا جی چا ته پوس پختنه کړی دا نه جی نشته ته پوس پختنه والا مسلمان ځان دې نه راغلی څوک نه دې راغلی کله چا له ډاډ نه دې درکړې چا درته دا نه دې ویل چې تم دې خورې بچې چا درته دا نه دې ویل چې تم دې خور یو مشر چا درته دا نه دې ویل چې تم په دې خور ژوند تیرې دې پاکستان باندې تم ژوند تیرې چا دا نه دې ویل کنه هم د پاکستانه خچا چا صحیح دا مستاسو قدر کو مستاسو عزت کو الله دې تل خوشاله کامیاب دره او خدایوندو اسپینه ګری الله دې دا ژوند دې لري داخلک الله دې دا آباد لري الله دې دا خوشاله ساتي بابا ژوند دې غواړم ژوند دې اوسه د سنگې زړګي نوم دې څه دې ایاز دې رو سره شګر ور وړو وړو نه شګر ډیر پات سیس نه بچي غوسو ګرام ختې به لا سې دې تینې شي دلته نه بوزي از هسپتال ته ګلته ګلټه کو نه پراتی علاج نشته دغه نشته وال کوي په جوې دغه د مو مو دغه ماته ورې نشو انتریا وغیر اختیار وکړیا په جوې نه روټېشت نه چېشت څه مطلب په نامه بوزي ول تیم پری دی بیا وال ټکول او ول یو لامبل یو وال ټکول ها صرف وال ټکول لامبل ها و نه هغه خلک درمان پی سی پیدا کوي کنه هغه صرف شو کول کوي ها هغه چې مونږ بوتله بیا د تاسو خیال مال نه کوي دغه بوزي سره اخر دا مونږ نه سم مونږ رین دی وای صرف شو کوي کنه تاسو چې مونږ دومره کسان بوتله پی سی را واسته وي دغه ویل فیر والا په ځان رنگ کی ځان ته گاڑی والی هسپتالونه سلور سلور پنزو باسي هم تاسو په نوم یو باسي تاسو ډیر غټ فاندینګ دی مونږ یو ختره دلته کې هسپتال کې تر کړی ها دا کوم هسپتال و دا یې نه په غاړه دی ها سرکاري هسپتال و ها دغه خلکو بچی نه دی په دې شیز راوړی دی چې دغه خلکو بچی په دې شیز راوړی کنه اغه ته بیا احساس وشي اغه ته بیا درې درې ورځې ته ویلی پراته وو پوښي په چمن کې راځنته نه وټه و نه خو نه بده پوښي او چې لګون دی یو یو کول سوال وو یاره بالکل د ایرور خبره سرزه اتفاق کومه ډیر خلک ما د کالو کې کاشف بای زمون مریض دی هسپتال ته وځو مونږ نه نالي نو زه یی زمون دې ته پاز مونږ سټ شو کنه چې مونږ به زتی پېږی مونږ وای پېږی نس پرې یان نه مطلب سړي الله بخیر کی 14 اگست مبارک شه ډیر استاد مبارک صبر وکړه چې دا یو جنډه خو ته تړو یار ته خو لا سنو پړه کوي یا زنده باد یار زنده باد چودا اگست تپوس نشتا پختن نشتا پدی روڈ مند شپور سبا کوي سوکرا غلی استا استا پوس پختن چا کړی چا د لواز چت کړی چې دا هم یو پاکستانی دی دا هم یو پاکستانی شهري دی پر زړه په کندا بي وړو یان جو اج تس بګیو طبغان نه کې خپل کو ته ماشخ بل کو وجود خپل خراب او بل بل شو او دلته نه بوزي اس په دا تاني ته مو تاني ام بي اس بتال ته بوزي دلته کې مدغه پړي ما راتي هوا دا دې کې خرس کو غل کې ول دې کې بیا سم لیا او لام بيو ساستر وو کې وخت راغه ما تو غره جړا ما کا وها دا څه بیا چې بوزي ولا دې ولا پی دي بیا ها دوه دوه درې درې شپې را وایي ویډیو د نو کې کنا شو واپس امره کې دي هاي هاي تون نه لشو پاغه خلکو شه چې دا خلکو بوره خندا کوي زه نه دغه کور کې تاسو غونټ خلک نشته چې تاسو غونټ خلک وي تاسو بوره به خنداګان نه کولی هاي هاي هغه ویل فیر والا ځانو نه رنگ تاسو په نومي ځانو نه رنگ صحیح ده چاچا مونږ ته به یو شي زه اوس ګورم چې کم ویل فیر والا تکړه شته کم یو داسې پښتون نرزوان شته دغه پرایویټ هسپتال نه والا ته زه هم ریکوست کوم تاسو صرف پیسو ګټلو ته ناشي تاسو صرف داس خلکو بی عزتۍ ته ناشي تاسو د هسپتال باندې مزه کوي دا اس خلکو پیسې تاسو راغونډوي مړ لک سوچ کوي یار نن یو رور پسرو ستر گجاړي چې ما بوزي اول ته واپس را پرین دي دتر ورځ تیری کی دتر ورځ تیری کوم واپس هم را پری دي پر د جوروجي ته نشي یو یو د کلیپ را د جوروجي لامبو يم سره په او بیا مر پری دوه پدری دا د 14 اگست ورځ ده الله دې خوشاله ساته 14 اگست ل الله راغله اند تاسو چاته تپوس پختنه نه کړی ما زرا شم دا زما فرض دي چې تاسو سره 14 اگست منو کوم صحیح ده او ان شاء الله راځي به زو سلفیر ولا ته چیلنج ور کوم کول یم او تم چې کم یو داس نر پختون شتا داس یو نر ځوان شتا کنه سره پیسې ګټل دي راشي د خلکو سترګو کې دا وخت یو چکی راګ را لوسم جاله جنډا خوشاله اوسه جاله بنا خان تاسو اٹھته منا خان واو واو څنګه زمونږ هم تاسو اٹھته ها واو واو زمونږ هم تاسو اٹھته مونږ هم تاسو ولاړی ها زنده باد
تاو تړلې ده کنه ها چاچا ای فراش ایاش بری ده کوم ځای مردان مردان څومره وخت نه نشه سٹارټ کړی دا ما دوه د سات کې شروع کړا یره زم دا پرې ده یا مړ وس الله یا وعده دې کړې ده بالکل بل بچیش دا خپل بچی نه یادي ول نه یادي هو سو لا شه بچو لا شه څنګه له شو تکلیف لري زیات دي تکلیف ده ډیر زیات تکلیف دی های رب زب سو میا لا ای سو کوم نراړي امين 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 ګندا نشه ده کنه نو کل د پاره سمې سره جوړ کې ځوانان دي نن سبا ډیر ینګ دي خو دا سو جوړ دي چې سره نشه ته شو پم دې ته مکه نه شو تا خپل مو پلا له خدمت کوي روح خو دې له خدمت کوي خپل مزدوري کې په ارتو راځي بس کور کې خوښ کې نشو ته شو ته مو ګور مطلب د نشې دلته سهالي ډیر بداله ضرورت خلک ور سره سره عمل کوي دا ټول د خپل ګوري سیبا هر ځای وته ګوري چې کم کسان راشي پولیس والای یا نور تاسو بوزي بیا سر سامل کیږي ازم بسل د ګټه کی روټه کی تکلیف کی بیا مرا پری دي شه و هل تکړه دي دا نه وچی دي بچی زندگی کی چینج راشي نه نه دا زیاد نه زیاد ورو زر مای تیری کی واپس مرا پری دي چې کله خط تکلیف راته شروع شو بیا مرا پری بیا ګرځي دوم نه یو دوم تکلیف را دا ای ربا الله دې چاچا خوشاله سات کیا جماعت ته شو دسمه ته خپل زیاد نه شو سوري سوري میتیا زیاد نه شو سوري کنه دوز تکلیف ته شروع شي ناست ځوان او خبرې بدر سره کې وبسنګ کې ورته وی وړه مخامخ به مخامخ به کې نه وره تا ته به ګوري او د اسمات الله دې رحم وکړي ته وایس پاکستان د پار نظم مزم درځي سټاپ ما په درځي س شاعر درځي سټاپ به وایو اے وطن پیار وطن پاک وطن ہے میرے پیار وطن میرے پیار وطن ہے پاک وطن پاک وطن میرے پیار وطن پیار وطن واہ اوپڑا کوي ته تلا سنیا نغمه دلې سغزل مزل نغمه شین دی ویجان بی قدس دی غر سره نه تا کړی خاصه تا خو به درځ کله پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد پاکستان پاک آرمی زندہ باد کے پی کے پولیس زندہ باد ډیر مننه زندہ باد زندہ باد کاشف بھائی زندہ باد زندہ باد دا خو دا یار ډیر مننه خوشاله چې دا مې ډیر ورو ورو پښتون نور ضرور اسنګي طبيعت دی خدای ټیک ټاک یار دې خلکو لراغله او یار دې خلکو ته پوس پښتنه مې کوله سو ګمر نر ځوان نشه چې دې خلکو لرا شو आवाज یو چت کی سبب یې غواړي زه خو بداو ولم چې بدون سخت گرمۍ کی او په دومره حالات کې چې کوم تاسو دوه پر ټیم وستو او دا 14 اگست د خوشاله ورځ ده ډیر دا افسوس مقام د حکومت د بارم دی او خلکو د پاره چې دې په سر پیسې لی او به په غلط ځای کې استعمالي کی یوز کیږي نو دا نه دي کول پکار زړه چې کوم دي خلکو سره منډه پکار ده چې دین مطلب خوشي خپل بچو د پاره خپل کور د پاره خپل مور او پلار د پاره دا تاسو چې کوم مطلب اخلاص سره لګي کوم منډه وخی کده سي نور ملګری او نور دا چې کوم امیر خلک دي کوم مالدار خلک دي خپل پیسې په خپل خصي زیرا ولي نو بس دا مل بچ کوم نه ډیر صفاس وترش ډیر مننه خوشاله او سزوانه الله دې تل خوشاله کامیاب لره اپ یو आवाज بکو پاکستان د پاره پاک آرمی د پاره خیبر پختونخوا پولیس د پاره زکه غی زمون د پاره ډیپټی کی زمون د پاره راوتی دي دا هم زمون د خوري بچی دا هم کنه شایان دي مور نه جدا بلار نه جدا خپل خاندان نه جدا نه دي د پاره زراغلم تاسو پختنه موکا تاسو ټول په شریګه یو आवाज کوي پاکستان پاکستان زندہ باد پاک آرمی زندہ باد پاک آرمی زندہ باد کے بی کے پولیس زندہ باد کے بی کے پولیس زندہ باد اے رمن نا بابا جان را شکل اخری کی ہوتا پوس دن کوما جی جی خوشحال خوش ہو گئے ہاں ری سخبگان خود اردنیش نا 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 بالکل اللہ دے خوشحال ساتا امین او اللہ دے دیر عمر در کی جان دی اسے بابا جان او 14 اگست بیام دیر مبارک شاہ امین کے ساتھ دی مبارک شاہ خیرہ